بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: علامة السعادة أربعة. ما مخکې کلیپ کې د بدبختی او د شقاوت څلور علامتونه بیان کړي وو چې رسول الله روایت یې څلور علامتونه د بدبختی علامتونه دي. نن زه د خوشبختی کوم علامتونه دي، د سعادت کوم علامتونه دي، هغه بیانوم چې رسول الله نه روایت دی چې څلور علامتونه، څلور شیان د انسان خوشبختی او د انسان سعادت نشانه ده. یعنی انسان کې د څلور علامات ورکوي، د څلور صفات په انسان کې ورکوي، هغه انسان خوشبخت انسان ده و سعید انسان ده، بلکې زه به داسې وایم چې هغه انسان بهشتي انسان ده. هغوی نه اول کوم صفت هغه ده چې ذکر الذنوب الماضیه، انسان خپلې کومې گذشته ګناهانې دي هغه یاد ساتي. یعنی انسان همیشه دپاره انسان معصوم نه ده، گناه ونه کېږي انسان نه. و انسان کله گناه وکړي، انسان گناه نه بعد فوراً پکار ده انسان اروه ګرځي که توبه وکړي. یعنی انسان پکار ده خپل گناه باندې مصر نه وي، ونې ولاړ نه وي. گناه کېږي انسان نه، ویلې نه انسان نه گناه کېږي، خو خپل گناه نه بعد انسان پکار ده پشیمان شي. هغه نه بعد خپلو گناهانو یاد ساتل دا د انسان سعادت نښه ده، د انسان خوشبختی نښه ده. یعنی خپل گناه همیشه دپاره یاد کې ساتل. خوب فایده یې څه ده؟ انسان کله هم چې خپل گناهان یاد ساتي نه هغه مغرور نه کېږي، هغه همیشه دپاره به نوره نیکو اعمال ته، دعاوانو ته، زیاراتو ته، قرآن تلاوت ته، دغو ته به زور ورکوي. ویلې ډریږي مبادا خدای مو عذاب کړي، مبادا خدای مو نو بخښي. نو دا یو داسې صفت په انسان کې چې کله خپل ګناهان یاد کې ساتي، دا د انسان سعید بودن، خوشبختی و د هغه سعادت نښه ده. دویم کوم صفت دی؟ هغه ده چې ونسیان الحسنات الماضیه، خپلو ګناهانو په ویرول، معذرت خپلو حسناتو په ویرول. یعنی څومره حده پورې نیک اعمال د انجام کړي دي هغه په ویر که. خپل نیک اعمالو انسان په کار د غره نشي. کوم کس چې خپل نیک اعمال فراموش کوي، په ویروي، دا هم د سعادت نښه ده، د انسان بهشتی بودن. یعنی د انسان جنتی شوالی، د انسان بهشتی شوالی، د انسان سعید شوالی، خوشبختی نښه ده. خب وجه یې انده ده چې خب تا خو نیک عمل وکړلو، بالاخره ته ورباندې غره ځکه مه کېږه چې تا ته څه پاتې ده. کیدای شي دا عمل اصلا قبول نه وي، کیدای شي ریا پره د انجام کړی وي، کیدای شي اصلا خلکو پره د انجام کړی وي، کیدای شي اصلا دا عمل مورد رضایت خدا نه وي، مورد رضایت اهل بیت علیهم السلام نه وي. عمل خو هغه قبلیږي چې هغه خالصتا لله وي. کیدای شي انده ته څه ذکر کوي، خلکو ته ما تهجد المونځ کولو، زه تهجد گزار یم، زه د سورة تلاوت قرآن کوم، زه د بیبي زیارت ته ځم، زه د اهل بیت علیه السلام زیارتونه مو کړي، زه کربلایي یم، زه حاجي یم، زه پلانکا یم، زه هغه یم، زه د مجلس حسین برپا کوم. دا ټوله صفات ذکر کیدای شي چې تو اندی پره د اعمال انجام کړي وي، چې فخر فروشي وکړي، فخر وکړي خلکو باندې، زه دوره نیک متدین کاسم، خدای خدا شي عمل نه کړی چې خدای پره نه. دی وجې نه انسان مؤمن بلکې هغه نیک څوره اعمال انجام کوي، اول پټ انجام کوي، بیا اونه څوک بالاخره کسی یا خبریږي، خدای خبروي ځناور که انسان ځناور که انسان ته پټ عمل کوه، خدای خلکو هغوی به ته ورسوي فتلر ته. مثلا ته تهجد المونځ پټ شروع کړه، اصلا داسې ځای کې شروع کړه چې هیڅوک هم تا نه کسي، بیا هم
خدای خلق غوی بوده ور صحیح چپ لکای تحلیل گذار ده. خب خلق نخبری هغه فرق نه کوي، خو ته خپل ذکر نه کوي. مؤمن څه خپل ذکر نه کوي، عبادت وی نیک عمل یو ښه کار ذکر نه کوي، دا د انسان خوشبختی نه ښکاري. دریم ونظره الى من هو فوقه في الدين. مؤمن څه کوم دی، خوشبخت څه کوم دی، سعید کس څه کوم دی، هغه بهشتی کس څه کوم دی، هغه دینی امورو کې خپل ځان پاسه څوره کسان دي هغوی ته سترګې غړوي. مثلا ما عبادت کم دی، کار دی کوم کس ما عبادت کې زیات غړوم، دا چې کوي انسان نوره رب لکای ته هیڅ کوي انسان یې هیڅ رقابت کوي ذاتي نه کوم. یعنی مؤمن څه کوم دی، خوشبخت کس څه کوم دی، سعید کس څه کوم دی، بهشتی کس څه کوم دی، هغه کوشش کوي چې ایمان کې څوره کسان هغه نه بالاتر دي، درجه بالاتر دي، مضبوط ته ایمان کې هغوی ته سترګې غړوي. دا هم کوشش کوي چې مغه شي ځان جوړ. خب کوم کس کې دا صفات پکې هغه دنیوي دینی شیانو کې، دین امورو کې هغه خپل ځان پاسه خلکو ته سترګې غړوي، دا د سعادت نه ښکاري. څلورم څه کوم دی، و الی من هو دونه فی الدنیا. سعید کس، خوشبخت کس دینی دنیوي شیانو کې، مادي شیانو کې هغه څوکونه لاندې د مغه ته سترګې غړوي. مثلا ما څه ګاډی نشته، یدل روان یم، ځانه پاس ته سترګې نه غړوم، ځانه لاندې ته سترګې غړوم. ما څه یو وخت روټۍ سره دی، یو وخت غذا د لرم، طعام د لرم، ځانه پاس سترګې نه غړوم. هغه مثال سرکړي خوري، هغه مثال غوړي پیړې خوري، بلکې ځانه لاندې هغه کس سترګې غړوم چې هغه یو وخت طعام هم سره نشته. دا باعث انسان جوړیږي چې انسان شکر طرف ته زور کوي. چې کله تاسو یو شی نشته، ته نه لاندې هغه هم نشته، چې تاسو یو شی در سره دی، ته نه کوم لاندې کس هغه هم نشته، انسان باعث جوړیږي شکر وکړي چې خدای شکر وکړي. مو سره هر یو کله داسې خوشته. ما مخکې کلیپ کې مثال درکړی و چې یو کس مثال یدل دی، مثال پښتو چې اوس نشته، ځان لاندې کس چې داسې کس ویلی چې هغه خپې هم نشته، شکر خدای شکر دی که زه یدل یم، حد اقل خپې هم شته، خپې نشته. نو دا څلور کوم علامات دي، دا د سعادت علامات دي. بالکل ضد د مغوی علامات چې کوم علامات د بدبختی علامات دي، هغوی ضد راواخله، هغه د خوشبختی علامات دي. دا څلور کوم علامات ذکر کړل، دا د خوشبختی علامات دي، دوی ضد راواخله، هغه د بدبختی علامات دي. مثلا د ګناهانو ذکر کول د خوشبختی علامات دی، ګناهانو په ویرول دا د بدبختی علامات دی. د نیکو اعمالو په ویرول دا د خوشبختی علامات دی، د نیکو اعمالو ذکر کول دا د بدبختی علامات دی. پاتې نشي چې قبول دی یا نه دی قبول. اندیشان سره دینی امور کې خپل ځان پاس ته سترګې غړول دا د خوشبختی علامات دی، او بیا که دینی امور کې ته خپل ځان لاندې ته سترګې غړوې دا د بدبختی علامات دی. اندیشان سره دنیوي امور کې خپل ځان لاندې ته سترګې غړول دا د خوشبختی علامات دی، خپل ځان پاس ته سترګې غړول دا د بدبختی علامات دی. دعا کوو چې خداوند عالم دغه ټولو بد صفاتونه موږ ته د ځان ساتلو توفیق راکړي.